چانه یاره ده یا د یو څیز نه په یاره کې دی دی د دکه د الله دغه نوم یعنې د زیارت د ورځې نه یې دا شروع کې اته ورځې سهار او ماښام او یا پیرې دا وظیفه وکړي حسبی الله الحسیب حسبی الله الحسیب دا انشاء دا وظیفه چې دی او یا پیرې سهار او ماښام وکړي نو انشاء الله تعالی دی وایي دا یې شیز یا دا یې کس دا یې شل الله دی محفوظ وساتي.